والسلام فرمای من صلى علی واحدة صلى الله علیه عشرة. چا چې په ما باندې یو پیر درود شریف وي الله رب العزت په لس رحمتونه نازل کی. یو پیر په زندګۍ کې درود شریف ویل لا فرض دی، او کله چې انسان په مجلس کې ناسي او د اول پیر د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نوم مبارک واوري نو درود شریف ویل واجب دی. او چې کله په دغه مجلس کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نوم مبارک بار بار ویل کېږي نو هر پیر په درود ویل بیا مستحب دی او غوره طریقه ده. او یو پیر درود شریف ویل چې کله انسان درود شریف پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام باندې ووایي نو الله رب العزت په لس رحمتونه نازلوي. صلی الله علیه عشرة الله رب العزت په لس رحمتونه نازل کی. او بل خبره ده چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د محبت نښه ده. یو خدای چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام باندې به انسان ډیر درود شریف وایي، بار بار به درود شریف وایي. او بل نښه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د محبت ده چې کله انسان د پیغمبر سره مینه وي نو دویمه نښه ده چې دی به د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په طریقو باندې عمل کوي.